دا یروس ولکړی دی چې آیا په طلاق کې دا لازم دی چې خزی ته به پته چې خاون طلاق را کړی دی؟ الجواب هیڅ کې دا شرط نه دی راغلی دې مسلې لپاره. په یو ځای کې دا شرط نشته چې د خاون طلاق به اله واقع کیږي چې کله دې ښځه سي خبر یې نه. یو سړی دی په بل ملک کې ناسته او ښځه په بل ملک کې ده او دوی زما ښځه په ما طلاقه ده، هغه ښځې نه طلاقه اورېدلې نه دې خبره ده نه دې اسم ده، نو ښځه پیسې شوه، ښځه پیسې شوه، طلاقه شوه. د دې دپاره دا لازم نه دی چې ښځه به خبرې نه، طلاق ورکولو کې ښځه خبرول داسې شرط خو نه دی. موږ پسې باز راشي که وي ما طلاق ویلو خو نه نه وي ښځې ته مې نه ویلي، هغې نه وه اورېدلې. لازم خو نه ده چې ښځه به اوري، ښځې که اورېدلې که نه دې اورېدلې، تا طلاق ورکړو ښځې طلاق یې. والله أعلم.